د کوټ ولسوالۍ په لاغرجو سیمه کې د 1 میلیون امریکایي ډالرو په لګښت د 4300 مترو په اوږدوالي د یو کانال جوړولو عملی چارې د پټۍ په پرې کولو سره پیل شوې. د ننګرهار مرستیال والي مولوي محمد رباني ناصح د PMS جاپاني موسسې مننه وکړه چې په بنسټیزه پروژو تر سره کولو کې مهم رول لوبولی دی. نوموړی وایي چې د دې کانال په جوړېدو سره به په دې ولسوالۍ کې تر ډیره د کرنې او مالدارۍ ستونزه حل شي. د ولایت مرستیال د جاپاني الاصل افغان ډاکټر تیتسو ناکامورا د کړنو ستاینه هم وکړه. ننګرهار کې ډېر خدمتونه کړي دي، تقریبا 11 سربندونه جوړ کړي دي چې په هغې کې مشهور او د ټولو مهم سربند هغه د مروارید دی چې یو پړاو سرته رسېدلی او بل غالبا نیمکړی پاتې دی. همداسې زرګونه کویان جوړ کړي دي، ایستلي دي او تقریبا 2 روغتیایي کلینیکونه مسجدونه هغه یې جوړ کړي دي. او دا دی اوس د دې موږ شاهدان یو چې دغه کانال پروژه دوی افتتاح کړه. انشاءالله راتلونکي لپاره هم هیلهمند یو. غوښتنه هم داسې ده چې داسې بنسټي پروژې موږ هېواد له نور هم د کوټ ولسوالۍ قومي مخبر او د دې ولسوالۍ اوسیدونکي ډاکټر بشیر دغه پروژو پر پرانیستلو خوښي وښوده او زیاته یې کړه چې د دې پروژو په بشپړېدو سره به په دې ولسوالۍ کې په بېلابېلو برخو کې ګڼ پرمختګونه رامنځته او یو شمېر بېروزګار وګړو ته پکې د کار زمینه برابره شي. موږ ترې ډېر خوشحال یو او ډېر ښایسته پروګرام دی. دغه ډاګونه چې تاسې ګورئ دا تقریبا په زرونو جریبه دی. دا به الحمدلله آباد شي. نو موږ ترې ډېره مننه کوو. موږ سل په سلو کې د امنیت ډاډ ورکوو. موږ د امارت اسلامي نه هم ډېره مننه کوو چې دغه پروژه موږ ته دغلته راورسوله. یو به د کوټ ولسوالۍ کې د اوبو سطحه راجګه شي، په کومو څاګانو کې همدارنګه زراعتي ځمکو کې چې کوم کورونه جوړ شوي هغه به دغه علاقې ته راجګ شي، همدارنګه زراعتي ځمکې به زیاتې شي او دا به د کوټ ولسوالۍ د اوسیدونکو په زندګۍ باندې یو مثبت اثر وکړي. د جاپان PMS موسسې مسولینو او د سیندیز حوزې چارواکي وایي چې دغه کانال 4300 متره اوږدوالی لري چې ورسره به 1400 متره بند، د اوبو اخیستنې ساختمان، له چینو څخه د اوبو اخیستلو سیستم، 11 پلچکونه، 2000 متره مکعب د اوبو ذخیره، 2000 متره د احاطې دیوال جوړ او د چاپیریال ساتنې په موخه به 22900 ونې کېنول شي. دوی وایي چې د دې پروژې د رغونې چارې به 1 کال او حفاظتي چارې 15 کالوي چې په بېلابېلو فصلونو کې به زرګونه جریبه ځمکه خړوبه کړي. په کوټ ولسوالۍ کې به یو انقلاب رامنځته کوي، خصوصا په زراعتي برخه کې. دا کانال د یو 1400 متره مغروقي بند چې د سیند په مسیر کې جوړیږي د هغې په واسطه یو آبگیر ساختمان جوړیږي چې مکمل کانکریټي سیستم وي. همدارنګه 4.3 کیلومتره کانال جوړیږي. 2800 جریبه نوې ځمکه به تر پوښښ لاندې راشي چې په دغه منطقه کې د خلکو ژوند به د دې سره ښه شي. کوټ په ننګرهار کې لري پرته هغه ولسوالۍ ده چې د جمهوریت پر مهال ډیری وخت داعش او د وخت د ځواکونو، بهرنیو ځواکونو او داعش، د اسلامي امارت د مجاهدینو او داعش وسلوالو ترمنځ د خونړیو جګړو شاهده پاتې شوې ده چې له همدې امله پکې په دې وروستیو څو کلونو کې د پام وړ رغنیزه چارې نه دي ترسره شوي او ځایي خلک د جګړو له کبله زیات زیانمن شوي دي. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.